ساتلي وني وسوم فقبل حالي وني وسوم فقبل طول مشران تا طول امزول تا دزله لکمی هر کله موصلی مشی ورته ها هر کله چی یودا سی غوند شروع کیږي هغه موږ د پاک رب عزت تپاکی نامې نه کو د تلاوت کلام پاک لپاره رمضان ورور لبلنه ور کوم چراغ شي او د دې غوند آغاز د پاک رب عزت تپاکی نامې نه رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ديرو قدرمنو عزتمندو شاعرانو وكيلانو دانشورو دمنگا دا ميديا معززینو زما د علاقې خوږو دوستانو مشرانو ستاسو زه ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو نن زمونږ دې محفل له ښکلا ورکړه. ملګرو دا په 31 مئی باندې د ملکنډ بجلیګر ریسټ هاوس کې دا نیازک صاحب چې کوم شاعران صاحبان یاد کړو چې په هغې کې درې خدای بخښلي دي دو پکې جمدي دي موږ سره نن په دې محفل کې ناست هم دي د هغې په حواله باندې یو پروګرام شوی و چې هغې کې ایم الولي راغلی و نور ملګري هم پکې وو او دغه پروګرام چې کوم دی د باچا خان مرکز د انګازې پروډکشن د طرف نه را جوړ شوی و نو هغې کې د ملګرو خواهش و د وکیلانو خواهش هم و د شاعرانو ادیبانو دانشورانو د دې خواهش هم و چیرې موږ په دې پروګرام کې شرکت کړی وي خو شاید چې د سیکیورټي د وجې نه یا د ځای د کمی د وجې نه هغه شرکت پکې نه و شوی نو موږ بیا دا پروګرام جوړ کړو چې موږ دلته دا یو پروګرام را جوړ کړو چې دا انګازا پروډکشن د باچا خان مرکز دا څه شی دی مقصد یې څه دی څنګه روان شوی دی او څه یې کار دی او څه دی پښتنو ته وایي. لوی محقق او ادیب ډاکټر عبدالله جان عابد صاحب هغه ماته وویل چې او تبا په ډاکټر خالق زیار باندې کار کی زکه چې زه دا ضروری ګڼم او دا اهم ګڼم چې تا داغه سره ډیر وخت تیر کړی دی نو ته په داغه د کورنۍ نه داغه د علمیت نه داغه د هر څه نه واقف یې نو دا به ته ډیر ښه وکړی شي او ما په ډیر خوشحالۍ باندې دغه هغه آفر قبول کړو
هغه ما ته وی چې یاره زه دا د ځان دپاره اعزاز ګڼم چې په دې باندې زما نوم راشي ډاکټر عبدالله جان عابد چې زه د ډاکټر صاحب د مخالې نگران یم. نو دغې نه پس دا په دې باندې کار شروع شو او تقریبا دا په 2000 کې دا هغه ته رسېدلی دی. په دې کې د ډاکټر صاحب ژوند د هغه شاعري د هغه نثر د هغه سیاسي هلې ځلې دا ټولې په دې کتاب کې شامل دي او دا به د پښتو ادب د طالب علمانو لپاره یو ډېر ګټور کتاب دی. سد لیونو سترګو خمار در نه جوړ شوی دی، زار شمه موسمه نن خو یار در نه جوړ شوی دی، او خلکو ته په زړه مینه په شونډو کې مسکا لرا، خلکو ته په زړه مینه په شونډو کې مسکا لرا، تل د ځان په غم کې بیمار در نه جوړ شوی دی. ډاکټر صاحب یو ډاکټر نه و، ډاکټر صاحب د انساني وجود ډاکټر و، ډاکټر صاحب د معاشرتي د بیمارو ډاکټر و، ډاکټر صاحب د سیاست هم ډاکټر و، ډاکټر صاحب د نثر او د دغه هم شاعر و، او د شعر هم ډاکټر و. هغه خو شاعري کړې ده، نو هم ډېر قصو ډېره ښکلې شاعري کړې، ډېر ښکلې ځمکه الفاظ یې ډېر ساده استعمال کړي دي. په شعر کې ډېر څه ویلي دي چې هغه په پاڼو کې نه رځایېږي، او ډاکټر صاحب په یو شعر کې یوځای کړي دي. او چې کله هم په وطن کې دلته یا په بر وطن کې یا دلته څه واقعات راغلي دي او څه شوي دي، نو ډاکټر صاحب زما په خیال اولنی سړی دی چې ډېره پاڅېدلی او په هغې ټکن کړی دی، په شعر کې او په هغې باندې لیکلې هم کړي دي، او په برند سترګو یې کړي دي او په خلاص مټې یې کړي دي. چې 62 ورپسې مات سترګې کږې شوې، چې 62 ورپسې مات سترګې کږې شوې، اوس هغه یاران ناپید شو افسانې شوې، او چې بناستې ورسره مزه کوله، چې بناستې ورسره مزه کوله، په هغو خاورې انبار شوې، خزانې شوې. او دا د ښکلو د وینا جادوګري ده، دا د ښکلو د وینا جادوګري ده. خر په سما نغارې شوې، انګازې شوې. شاعر ادیب عموماً د غني خان نه علاوه مالي طور کمزوري وي، خو دا شاعر ادیب دی چې کتاب تخلیق کوي هم او بیا یې په نیش نیمګړې کې چاپ کوي هم. د سرکار د طرفه پښتو ته نه چېرته سرپرستي حاصل وه او نه ورته اوس حاصل وه. د ژبې په حواله ډاکټر صاحب ډېر حساس و، او چونکې هغه یو ماهر تعلیم هم و، د هغه خو د ژوند په لاړه خو نه لي. ډاکټر صاحب د یاد غونډه، نو ډاکټر صاحب د یاد غونډه خو به هله مونږ مانځو چې ډاکټر خو زموږ هېر شي که پلان نه و نه دي، دا به همیشه یاد وي. دوی چې کوم زیار کړی دی، کوم کوشش یې کړی دی، د ژبې د نظام د سیاسیاتو په حواله باندې د حالاتو تجزیې کول، او هغه ډېر په باریکۍ سره او ډېر په ټیک طریقې سره چې هغوی ډېره تفصیلي خبره وکړه د انګازي پروګرام په حواله سره، چې هغې ته زمونږ درون او خوږ مشر ایم ال ولی خان راغلی و. نو په هر حال چونکې اولنی پروګرام و، څه کمی کوزي به پکې شوي په زیرۍ کې، خو بیا هم زه ځکه دا اپریشیټ کوم چې زمونږ د دې خاورې ډېر ښه شاعران پکې حاضر و، او په هغې کې زمونږ د دې سیمې 15 مشرانو ته، 15 شاعرانو ته، ادیبانو ته، محققانو ته هغوی ایوارډونه ورکړه په خپل لاس باندې. نو دا دوی ته زه د ډاکټر صاحب په حواله راضر جان لاله ته مبارکي ورکوم، اتل ډاکټر صاحب ته مبارکي ورکوم. نو زمونږ ډاکټر صاحب چې دې سیمې سره تعلق ساتي، د دې پسمانده سیدراج ور سره تعلق ساتي، هغه یو اهم ډاکټر و، او هغه د امن ډاکټر و. د دښمن په پرګنو کې رای ساتي، د پښتون د پټ کېول می تار پتار دی، د چینو نا مصری ویني را بهيږي، د چینو نا مصری ویني را بهيږي، پلمبو کې
پلمبو کے میران وقت ہر چنار دے د پختون د پټ کې ول می تار پتار دے ستا پلاسو د نکریزو پزے وینے ستا پلاسو د نکریزو پزے وینے زما خور ستا د رونو نصیب خوار دے زما خور ستا د رونو نصیب خوار دے د دخمن په پرګنو کې رای سار دے او ابل اور سیم د سیل سبل دے او صاحب شاه سی بو لپاجا کې او یاد دی واړو نه واغسته دی ول واغسته خوشال بابا وی دوی چې کم کار کړی دی دغه کار به همیشه سو کې دی دغه سی واړو نو بي دی اخلي ځکه چې شاعران او ادیبانو کم کار لږه دا دی او سیاستدانانو خپل کار دی زمونګه دا معاشره د پښتنو دا سیاسي لحاظ سره اقتصادي لحاظ سره او ثقافتي لحاظ سره دا یرغمال ده د دې یرغمالیت ته ختمول لپاره چې چا هم څه کار کړی دی هغه ته به د هغه موازله او سلا خامخا میلاویږي هیوادونه به میلاویږي داد به ورته میلاویږي او هغه به د دې قام هیروګان هم جوړیږي نو شاید شاعرانو ادیبانو چې کوم کار دی هغه لګیا دی کوي او اولادن چې موږ راغونډ شوي نوم دا په دغه سلسله کې درې تاسو راغلی شوې زیار ډېر د کار سړیو د یارانو یار سړیو دم خسته چنار سړیو د عالم یار سړیو د خوده د کګو لارومل نو د کګو لارومل نو بس د نیغ لار سړیو یو سو سره په جهان کې یو سو سره په جهان کې په هغه کې شمار سړیو پښتون دادې دې پښتو باندې کارو نه وکړل نو دې غیرت کړو په پان دې نه وکړل دا پلول د پارا چری هم راوي نشولي دا پلول د پارا چری عمراوی اسنا شولی دا زنزانه کو بسترا گیری خوبون اوکرل نا دی غیر تکڑو بطان نا دی نگون اوکرل ڈاکٹر سیب پا شایره بانی او داغا پا تیب بانی پایی منی طول ملگرون چیدی اگا خبرون پلاکو زیر صرف دای او عرق چیدی اگا بایمو مجی ڈاکٹر سیب چیدی آغا پا ملگرتیا گی هم دیر یو کلک بنیادم بلګیتیا کې به کومه ناغه کو په امن کې وو په جنگ کې وو په پسند کې دی ولاړو بل دا خبر دی چې آغا نما د والد څخه سره الله دې دوانه ووخی دا ډېر وخت نه دی تعلق او نما د وړاندې چې دی د دې امن جرګي د ګرین امن جرګي چې کم ونیا دي خو دې نو آغا ډاکټر سی وی خو دې چې آغا مشرانو پسې چې دی ورته ته پراته وي چې تاسو راشي او دا امن چې دی دا د دې لپاره د دې خلکو د دې سولی لپاره چې دی یو امن درته پکار د ناغه ځکه هغه کریډیټ چې ډاکټر صاحب له ورکوما مکرم خان دا چې هغه ناستې دی وو سره هغه ګرین امن جرګه چې دا ډاکټر صاحب په کوششونو پر هغه باندې برابر شي او اوس موږ ته محسوسیږي موږ د خپل علاقې نو چې پاره کې د امن نامو نشان چې دا ورو کېدو والی دی او هغه امن جرګه چې کوم د موږ وا چې کوم هغه د خپل پاره ټیم کې هغه سمره افیکټیو ونه افسوس چې دا غی کردار موږ ختمېدو والی دی اغه کردار پاتې نه شو مونږه چې ډاکټر سي چې کوم په دغه په دې علاقه کې د امن او د سولې لپاره کوم کردار ادا کوم نو هغه چا نه پټ نه دی دوی ما خبردار چې کما د ډاکټر سي شاعري ون په شاعري کې مغه خپل یو مقام کوم نو راغه د ټیپ په اړه باندې دا غږ بندو ګورو په اړه چې دا ساني نه و ځکه چې مونږ یې روم دې ډاکټران چې د ملګری دي مونږ سره نه صفه سره الله د ډاکټر سي په شانتي شخصیت او په ادب باندې یو په تیپ کې چې دی په عام ولس باندې په غریب ولس باندې چې دا هغه ملتیا چې دا هغه د هغې کمې چې دی شاید چې بیا څوک پوره کړي ډاکټر صاحب وو د باچا خان ایجوکیشن ټرسټ فاونډر ممبر وو بانی ممبر وو
دانن باچا خان کوم سکولنا په دې صبح کې فریدل نو پدې سوچ کې یو اولنې سوچو د ډاکټر صاحب وو به جی چې کله دا سکولنه استبلش ولا رضا خان د دې ډارې کړو او په ولنې سکولنه کې دا هغې یو سکول سدرا جوړ لپاره منځوي شو وا سندراجو ورته چې سکول دا ټول وی چې دلته د بلډینګ په سکه کې د سکیورټی چرانو په سکه کې د ځان څنګه دا وی سرون با بیا دا ټول غریب بندور وا او هغه د انګلیش سکول نه ری آرملی سکول نه هغه راوستنا او دلته ول د چا خپلوان کور ورغلو هغه مهاجر زما سره د خپل پرتره تردار پورې چې هغه کرایه په هغه ټیم نو هغه چې هغه ډاکټر سره دغه لپاره منډ ترلا کړو وا نو ډاکټر صاحب د ډاکټر نه علاوه یو د ایجوکیشنست او هغه د چیرې هغه د بچا خان ایجوکیشن ټرست او فاوندر ممبر دی هغه چې هغه کوم سړي پرې شوی دی هغه د ډاکټر صاحب د ناستو کې ډیر لیکل دي زما پښتونخوا ولسی تحریک دلته او تحریک چلیدو کرم سبا صاحب پاره کې د دې سندې او د دارو کریم قناغ د ناشته دې په کې جن د سفیو اولند هغه پختون خو ولې سي تاریخ چې دا غي کوم هغه سلیکل شی او سبا سوده جوړه وا هغه ډاکټر صاحب دې کړی وا دغه شان کې هغه په سی پی ایف باندې لیکل کړی د دې نه علاوه ما چې ډاکټر صاحب سونه په جندره زه حل فن دا مې ما چې ما په دې ژوند کې څوک رښتینی انسان دې دره دغه ډاکټر صاحب د دروغونو د مېلسه نه خبره کوي د دروغونو د مېلسه نه خبره کوي ستا د پره په ولایت کې ملک بدر کوي او ستا د دوکې رڼا لډیر دی تاروزی ماروزی ستا د دوکې رڼا لډیر دی تاروزی ماروزی زه په اسمان کې د خپل زړه په الوت فره خیم جبې مو خدای په زنکدن کې هم ګویا نه مکا د چل اول بیانیونه بی اثره خیم چې د ایوالودو خبره شي نو زما په خیال کې ما ته نه دی یاد خدای شته چې ما سو ایوارو ناراض کړي دغسې په زما د مرګرو بلا ایوارو ناراض کړي خدا دا چې د ځینې ایوارونو یو قدر و قیمت وي او هغه دا وي چې دا زه ګڼم چې دا د یوې داسې ادارې د طرف نه دی چې هغه د دغه سره وابسته ده د باچا خان د لوم سره د ولی خان د لوم سره د اسفندیار خان د لوم سره او د دې قام د غم او لوم سره وابسته یې ده دا که کاغذ هم شي دا یو وړوکی چیټ هم شي زما د پاره ستا د پاره د نورو ملګرو لپاره دا ډېره لویه درنه خبره ده او چونکې نن دا چې ورځ د چې دا د ډاکټر صاحب د یاد ورځ دی اخلا دا یو اړونه چې کم دی دا هم دا چې ایمل دا ډاکټر صاحب له ورک اتل دا هم ډیر زیات خو شو او الان کې دی ټول چې کم دی دا هغه وارثان دی بلکې دا هغه ټول ملګری دی د وارثان نو دغه تقریب چې کوم دی دا ستاسو راتګ دلته ستاسو ډیر زیات مرن ورک ورک ور پسې ګرځم یو سره زمان ورک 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 ور پسې ګرځم یو سره زمان ورک دی زیګر زمان ورک دی او زړګې زمان ورک دی
ورک ورپسې ګرځم یو سړی زمانه ورک دی د زړه د وطن دښتې بنې ستوري پسې شماري د زړه د وطن دښتې بنې ستوري پسې شماري راځي په کومه لار به پسرلی زمانه ورک دی ورک ورک ورپسې ګرځم یو سړی زمانه ورک دی ځیګر زمانه ورک دی او زړګې زمانه ورک دی بچی مو د پښتو ادب او پوهې یتیمان بچی مو د پښتو ادب پوه یتیمان شو استاد د کلتور د مدرسې زمانه